رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. حاضرین مسلمانان رونو، دا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ سیرت منگا شروع کڑیو. مخ کی جمعہ کی د قادسیہ د معرکې متعلق بعض عنوانات ذکر شویو او خاص کر پاغی کی د صحابہ کرام قربانی کاغ نارینه دی او کاغ زنانه دی. داغی او سو نمونی منگ پیش کرے وی. خنسا رضی اللہ تعالی عنہ داغی د شجاعت خبری او بیا سلور زامن د اللہ پلارہ کی قربانی کول دا د قادسیہ د جنگ د معرکې یو اهم پهلو وا. نارینو که زنانو ټولو خپل قربانې ورکړې. د قادسیه په جنگ کې یو مشهور بل یو تابعیو یا صحابیو
طلحہ ابن الخویلد دا هغه سړی چې فتنه د ارتداد کې د مسیلمة الکذاب داعی د خبرو نه او داعی د دسیسو نه دی متاثر شوی دی یو ځل مرتد شوی په سیرت د ابوبکر کې د تاریخ مونږ لوسته هو الله تعالی دل بیا توفیق د ایمان ورکړو او د بیا داغې نه بعد ډېر صحیح مسلمان د نه جوړو د نامه وا طلحہ ابن الخویلد الله تعالی د خلینا داسې یو عظیم کار واغست خپل قوم ته داسې تقریر وکړو داسې بیان او داسې محاضره پیش کړه چې په قوم کې یو انقلاب پیدا شو سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ د بنو اسد شجاعت داغی بخادری چې کله ولیدا تپوس وکړو دا پس وجه دی کی دا شجاعت پیدا شو دی کی دا بہادری د سو په وجه رااله چا ورته چې طلحہ بنو اسد قبیله ته تقریر کړی دی تقریر پاغي داسې اثر کړو بنو اسد سکے بنو اسد سرا بنو تمیمم د سعد ابن ابی وقاص په ملګرتیا کې د دوانو خاندانونو د دوانو قبایلو د قادسیه په جنگ کې 1500 شهدا ورکړل 1500 کسان د دین شهیدان شو بنو تمیم راغی نورو قبایلو چې د دې دا بهادرۍ ولیدې د دې کارنامې او د دې شجاعت ولیدل نور قبائل را پاسیدل عاشس ابن قیس د بنو کندن را پاسید آغیم خپل قوم ته تقریرو کو چایا تاسو بنو اسد ته نه ګوره د بنو اسد کارنامو ته نه ګوره دای شجاعت او بہادرۍ ته نه ګوره دی کوم غیرت را روچت شوخا مختلف قبائل زکہو صحابہ کرام تا سلف صالحین تا قرآن پاک سوی السابقون الی الخیرات نیکو کارونو وړاندې کیدون کیو دیتا بے نکتن چورے گا پلان کی خان خلا ندے وړاندې شوه دا کار خلا اورے گا شورو ندے نہ ہر یو دا کوشش کو ہر یو دا محنتوں دا ہر یو دا رضو تمناوا چھ دا بل نزوڑان دے شمخ سابقون الخیرات عامر ابن شناس را پاسد دخپل قوم تا داسی اشعار ہوئے جہادی اشعار وردویلے د بہادر و شجاعت نڈک
आमर इब्न शनास पखपल कौम की गैरत राउचत करो तारीख अगा शार जिक्र करी तो सहाबा इकराम जमात मजबूत शो इस्लामी फौज की कुव्वत रा पैदाशो मुख्तलिफ कबीले ददी पमल गर्त्या के रा पासे दल जकाल त जंगम डेर अजीम कौम सर रवान देखा दौजे प मकाम के यौ वड़ू के अस्पताल जोड़ करे शो चिकम मुसलमानान ब जख्मियान शू हाँ मुसलमानान बे औसेब मकाम तरावस्तले शू आज तब जनाना मोमिनाने सहाबियात जनाना आगीम पदी जंग की शिरकत गड़ो दौजेब प मकाम की द जख्मियानों प जख्म बांधे बागी पठे लगोले दागी द बीमार पर से खिदमत द पारा जनाना वाले में सोचो फिक्र मुकाम देखा द जख्मियानु बांधे पठे लगवल जख्मियानु लौबवर कवल दागील दास्तोग ने जे जोड़वल ठीक द दाम यो अजीम कारो खुद ताजुब खबर पदे के दादा चे कम यो सहाबी कम यो मोमिन मुसलमान चे बद जख्मुनु बर्दाश्त ओ नकड़ेशो आगा ब शहीद शो दग जनाना बखपल औलाद प मदद सर बलाड़ल और आगील बे पादिरो मकबरों के कब्रुनम कनिस्तल हालांकि दा कार द नारी न देख कब्रुन कनिस्तल दाडेर मुश्किल कार देख दाद नारी न कार दे वो चौंक के सहाबा इकराम प जंग की मशगूलू जिहादुन की मशगूलू द कबर कनिस्तन द पारागी वक़्त नशोवर कोले नुदा अजीम कार ब जनानो पखपल्लास बांधे कोलो नारिनो सर जनानम उगप उग उलाड़े वेखा अजीम सिफात वाला खलकु खान नन हो दे अल्लाह रहम की खान जनाना बांधे दाकारी पखपलजान बांधे वाजिब गण लो कबीला बनु नखान यो जनाना रा पासेदा आगे खपला औलाद त तरगीब वर्कलो कादसिया के और दायो फरमाए जो जमा बचो सरंगे जितासो दयो प्लार औलाद ये नो दारंगे दयो मोर औलादम ये खुददा से मोर औलाद ये चिस्सासो दे मोर सासो प्लार सरा खियानत न दे करे सासो दे मोर सासो मामा न दे शर्मोले मन तासो चे पैदाशी भी नो मा चरत बदकारी वगैरह न द करे प हलाल तरीके बाने पैदाशी भी है मामाम न दे रसवा शेख सरंगी ची बनु असद और बनु किंदा और द खंसार रदी अल्लाह तआला अन्हा जामनो डेरा अजीम कुर्बानी पेश करला नुतासो बमो बचो दंग से कुर्बाने पेश कवे सलोर जामनी आगा टोले द जंग द पारे वास्तोल और द अल्लाह पर दरबार की लासुन औचत गल चिया अल्लाह जमंग दे बचो त हिफाजतों की तारीख डाली की दासी अजीम जंगियों को अल्लाह ताला रोक रामट रा वापस कर सलोरवान बची सलामत रा वापस बनु नखे कबीले नखा बहादराना आरा बे पेशकोल अकवाल बे पेशकोल
زنانو کو نارینو تقریرونه به کول خام دے دوران کے بلی او سڑیرا پاسے داغنمو قیس ابن مکشوح دم پخپل قوم کی یو عظیم شان تقریر وکړلو مانوی قوت پیدا کړلو زما عزت مندورونو دا تاریخ چې مونږ او تاسو مطالعه کو نو دا جنگونه د صحابه او د کافرانو په منځ کې دا ساوی جنگونه نه دي شوي دا ډېر په اصولو باندې په نظام باندې روان وو دار یو قوم او د خپل آر یو قبیله بخپل قائد وو عجیب خلق وو قیس ابن مکشوف را پاسے دلو تقریر کو چایو العربو لقد من اللہ علیکم بدین الاسلام وعزکم بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم فاصبحتم بنعمته اخوانا انصر اللہ ینصرکم او عربو او دا عربو ڈلو یقیناً اللہ تعالیٰ پتا سبحان احسان کرے دے چی دا دین اسلامی در نصیب کرے دے ذکر اول وقت کی ہٹول عربو کنا عجم ہو بیاڑی روس تور داخل شبی اسلام کی اول چی اسلام راغلے عربو تراغلے اسلام چی منلے دے نو عربو منلے دعوت و تبلیغ چکڑے دے نو عربو کرے عجم بیا رست دا مختلف ملکونونا دا صحابہ اکرامو پا دعوت و دائی پا جہاد سرورن نوتی زکو یا ایوہ العرب ستاسو عزتی کرے دے پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آلے گلو باندے اور تاسو داغی پوجبانی رونا اگرزے دیکھ دا اسلام پوجبانی تاسو رونا اگرزے دیکھ دا اللہ دا دین مددو کے اللہ بتاؤ سر مددو کی قیس ابن مکشوف بیانوں کو دا عربو پورے واقعہ رایا دا شوخان عربو اللہ تعالیٰ دا مقام ورکڑے دا رتبہ ورکڑے دا مکانت و شرافت ورکڑے دے چھے قرآن پاک اللہ تعالیٰ پا زبان عربیت کی نازل کرے دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم عربی زبان کے رالے گلے دے ذکہ محدث البانی رحمہ اللہ آغد عربو پا بارکی وئی لولا العرب منتشر الاسلام وما فهم بالقرآن والسنة لولا العرب منتشر الاسلام ولولا اللغة العربية ما فهم القرآن والسنة شیخ البانی وی کہ دا عرب نوینو دا اسلام بمنوے خورشویخ دا یاد کیخ کہ دا لغت عربیت خدمات پا دے عالم کے نوے دا یادو ساتے چی پا قرآن و سنت باندے بمسوک پویا شوے نوے دا زدہ پختو دین ہونے دیکھا چی پختون دی پختون کی دا قرآن تفسیر کیاو اردوان دی پا اردو کی گئی خواہ دا چاچے سخوہ خی خواہ نا لولا اللغت العربیت ما فهم القرآن و سنت پا قرآن و سنت باندے و پویشوے عالم نوے کدا لغت عربی نوے خواہ کدا عرب و دا خدمات نوے خواہ حقیقت تی منگو گورو دغی خلقو دا اسلام دا پارا مالی و بدنی دیر قربانے ورکڑی منگو جی یو جماعت جوڑو کنا اللہ دے رحمو کی لس کالا منکٹ ایخی دا سڑک پسر خواہ ایخی میں کیوں ایخیم نہیں
لس کاله مونږ د هغې دپاره د غوا او د غویي سرمنې سوال کوو. هغه سرمنه د قربانۍ چا د غریب حق دی. مونږ د جومات او د مدرسې د جوړولو دپاره 10 کاله کټونه او بینرې ایښي. دا زمونږ خدمات دي. دا نه چې غربا دي په ودونو کې تاسو نه ګورئ، دا شادي حالونو خرچې نه ګورئ، څوک کوي؟ عربو خدمات به منې مونږ کوو نه که کوو. 10 کاله کې یو جومات مونږ نشو جوړولی، بیا پای کې وانې دانې وګوره، حساب کتاب وګوره، خو بیا جدا خبرې دي. لولا العرب منتشر الاسلام ولولا اللغة العربية ما فهم القرآن والسنة. بیا شیخ البانی وی جنس العرب خیر من جنس العجم وان كنت البانیہ. عرب خلق دا عجمو نا پا جنس کی غردی اگر که دا قبیلی پا لحاظ عرب نیما زکا شیخ البانی دا پاسل کی عرب نوخ. اللہ تعالیٰ غیلے او مقام ورکڑے خان. نو زکا ما ایک خیس تقریر کے موئی ایوہ العرب خان کہ عربو پسی بلے واقعہ رایا دشو خان. دائی سخاوت تا انسان گوری خان، دائی قربانے او دائی خرچو صدقاتو تا انسان گوری حیران شی خان. کم کسان جی دی عمرو حجنو لتلی دائی قربانے او دائی سخاوتنو گورے، دا اللہ تعالیٰ پا مل منوبانی دائی ہمدردی و شفقتو گورے. خاص کر دروجی پا میاش کی حرمینو کی دا خوراکونو دا سی باران جوڑی، ولی دا کار موتا دا مسلمان پا حیثیت بانی نشو کولے. نا من کی آغا طرف آغا قربانی نشتا خان. ہر مسجد دا اللہ پا فضل سرا پا خوراکونو پسکاکونو باندے آبادی خان. زمان جماعتونو کی ہو یو کولر اوبا سوک نروڑی خان، چھے دے روجہ کی خلق اس کی خان، یو کولر شربت سوک نروڑی خان. آلتا پا ڈیرو باندے یخی یخی اوبا پا بوتلو کی پرتیوی. دا سوک کئی دام دا خلق کئی. اللہ تعالیٰ دائی پلاس باندے دینی قربانے مگورے، مالی مگورے، بدنی مگورے. دا سی دے سوک نوی چاہ ملدارا دی من غریبیو نمانا، دائی نے زیاد ملدارا خلق شتا کئی نخوا دے خبروں پس خان دی. کا عوام دی، کا اقتدار والا دی، کا مشران دی، کا کشران دی، کا علماء دی. تاریخ تاسو مطالعہ کے 1967 تاریخ مطالعہ کے خواہ داغی دا اسلام سر دمین و محبت یو مثال گو رکھا. 1967 کی شاہ فیصل ابن عبدالعزیز دا چکل دا سعودی بادشاہ وقتو نو پاغ وقت کے پا بیلجیم ملکی پا یو کارخانہ کے تجارتی کمپلیکس کے اورو لگے دو 1967 کے دیور داسی عظیم تاثیر اکڑلو چھے 300 کسان پائے کیوں سزیدل نور دیر عظیم نقصان اوشلو زکچی او تجارتی مرکز سزیدل او پائے کے دمر کسی تعداد سرمڑی کے دل دا ہم ملک تلوی نقصانی خواہ. شاہ فیصل پا دغا وقت کے دا بیلجم پا دورہ باندے وخواہ دا کار چکلو شو خواہ.
ستا په اسلام آباد کې چې دا کم فیصل مسجد ورته مونږ وایو دا د جوړ کړی دی خبرې ستا په ملک فیصل آباد چې کم خار دی دا د په نوم باندې وضع کړی شوی دی د فیصل آباد دا نوم نو دا چې شاه فیصل کله پاکستان ته دوره وکړله دا نوم د په وضع باندې وضع کړی شو ډېرې قربانۍ دي ما او تام قرباني ورکو او زموږ مشران هم قرباني ورکوي په هغه وخت کې د بیلجیم په ښار کې چې دونه نقصان شو $1,000,000 1967 کې شاه فیصل د بیلجیم حکومت د پاره اعلان وکړلو مالی تعاون ورسره وکړلو دغه وخت کې داغي وزیر اعظم د مدد نه ډېر زیات متاثر شو یو ملک ورسره مدد نه کولو ډېر وخت هم شوی دی دنیا هو دې لسو شلو کارو کې ایڈوانس ته لاړه کنه پخوا هو ډېر غربت وخه ډېر ښارونه متاثر شو بادشاہ ډېر متاثر شو شاه فیصل ته ویلي چې ستا هر یو کاری په مونږ په ملک کې زه د هغې منلو ته تیار یم شاه فیصل څه چل وکړلو یاد کوي هغه د ځان دپاره یو بلډینګ جوړولو درخواست ونه کړلو د یو کارخانې جوړولو درخواست یې ونه کړلو د ځان دپاره د بینک بیلنس جوړولو درخواست یې ونه کړلو که سبا زما په ملک کې په ما باندې د کرپشن الزام لګي یا د بل څه الزام لګي نو زه به سیاسي پناه هلته یوسم دا یې نه کولو هغه دا موقع غنیمت وګڼله هغه ورته ویلي چې زما درخواست دا دی چې دلته کې د یو اسلامي مرکز جوړ کړی شي یاد کړئ یو اسلامي مرکز دی جوړ کړی شي تر دغه وخته پورې 1967 پورې په بیلجیم کې یو مسجد او یو مدرسه هم نه وه سره د دینا چې 7 لاک د مسلمانانو آبادی والتا لیکن یو جماعت عملته نه وه یاد کړئ د په درخواست باندې عمل وشو عظیم الشان جماعت بیلجیم په یو ښار کې جوړ کړی شو بادشاہ متاثر و جماعت سره سره اسلام لے سرکار کی شامل کو د بیلجیم د تعلیمی یونیورسٹیانو کې اسلامیات و دینیات کتابوں نے شامل کر دا د شاہ فیصل اغا محنت و چنن پا بیلجیم کی تقریباً 800 مدارس صرف آباد دی صرف 800 مدارس پا بیلجیم کی دی جماعتونو ہو سب انتہا نشترے او دام یاد گئی د مساجد و امامان ہوتا د گورنمنٹ د طرف نال د تنخواہ ورکول کیږي دا هلوی کارنامی دي کنه مونږ دی خو چې څه قرباني مونږ ورکړې ده که مشران دي که کشران دي که اقتدار والا دي که غیر اقتدار ودی خی کنه کیسه مې درته وکړه زمونږ هو دغه حال دی یو جماعت چې جوړو نو ما درته چې کیسې هم خرابي صاحب اقتدار والا هم دغه حال دی وینه آئی خپل ځان نشي سنبالولی نو هغه به د مساجدو امامانو لس تنخواګانې ورګي د مساجدو بیلونه او بجلی به صفري کي دا یو دا حال دی او د عوام هم دا حال دی نو څه دانې علم دی او څه وجرن د خرابه خدمات دي دا خلکو دینی خدمات هم دنیوي خدمات هم
دا میں ستاسو ذہن کی یو جلک اچولو یو جذبہ میں در کیا چولو اللہ تعالیٰ چی دا چا دلا سکار علی دا سی ملیخ بہرحال قیس ابن مکشوح بیانو کرلو لگ لگ معمولی جنگو نبکیدل دا غشو او دا نیزو گزارو نبکیدل خدا سے عام جنگ لانو شروع سلورم اورس چکل شوا عام جنگ شروع شوا فوجی حملے شروع شی قعقاع ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دسرم اسلامی فوجو ددر رستم پا تخ باندے یو عظیم حملہ اگرلا او داغ پا تخ باندے ورخ دلو خود دا پتا نشتا دے چی رستم زما دخ پیلان دے رستم چی کلاو قتل وی دانگل نو دانگلو سر یو خپیم ماتش وخا اولاد صحابہ دے لی دلے نہ دیکھا لاړو د یو اسونو او د سارو په یو غوجل کې پټ شوخه صحابه ورو دانګل خا نهر عتیق په طرف باندې و تختیدو صحابه کرام رونی ولو خپم ماته او نورم زخمی شوو نور د حرکت نو راوینی ولو او آلته اتدا سرپتی تور باندې والو نو تاسو ټولو ته معلومات دي چې د جنگ قائد لیډر قتل شي نو د عامو افرادو همت بیا په ځای ودرېږي هر طرف نه آوازونه وشوه قعقاع ابن عمر آواز وکړه قعقاع ابن عمر وی چې فزت ورب الکعبه لقد قتلت رستم تعالوا الی عباد اللہ زماد دا اللہ پزاد قسمی ما ہو رستم قتل کرلو او زو درب دا کعبی پرب دی زما قسمی رستم ما قتل کرلو زما طرف تراشی صحابو تے بلڑخت مزیخ بس خبر ختم داخل ٹول صحابہ اکرام راج مشفق درستم پتخ باندې ورو قتل دا الله اکبر آوازونه اوچت شوخه د اسلام جنډه ودرولا یو بلته د خوشاله زیری ورکول الله تعالی یو عظیم کافر یو فرعون او یو جابر د مسلمانانو یو عظیم دشمن اللہ تعالیٰ دا قادسیہ پا جنگ کی مردار کرلو نو صحابہ کرامو یو بلت زیری ورکول یو بلت مبارکی ورکولا خوا شریعت متحرم منتدا حکم کئی خوا دا کافرانو پا حلاکت تاسو دا خوشحال اظہارو کے خوا دا کافرانو پا بیمارے باندے تاسو د خوشاله اظهارو کې داغي په مرداري دو باندې به مسلمانان نه خفقيږي ککم مسلمان تا د کافر په هلاکت باندې دک اور رسیدلو خفغان اور رسیدلو دې د خپل ایمان غمو کی خام دې پوښی چې زب ایمان مخه قرآن پاک وې د کافر په مرگ بانے بخوشحالی کے خواہ ولا تعصى على القوم الكافرین خواہ بلکہ شریعت متحرام منگتا تردی حد پوری دا اعلان کرے یوازی جننا چی پس دا مرگم دا کافرانو پا دیر باندے و تیرے گے نو آغا کافرانو تبم دا سلام و دا دعا و دا بخشش دعا نکوے بلکہ دا بوائے چی ابشرو یا کفارو بالنار او کافرانو پا اور باندے خوشحال شیخ مرگ نبات بیم دا حالی خان او باز دا پنداوی چرگان نہیں دا دین نچنا خبری خان پا کافرانو بم خفکی خان
په مسلمان نه خفګي او په کافر خفګي. الله تعالی به موږ نه د دې تپوس کوي خان چې دا ولی بی ایمان لاړه ویتانه به کوي. قرآن پاک کے ہو پیغمبر پاک تا اللہ ولا تسأل عن اصحاب الجحیم د جہنمیانو پا بارکی با دا چان تپوس نشی کی رے نہ دا پیغمبر پاک نہ با اللہ کئی چستا تر ولی کافر و مشرک دا دی دنیا نہ لڑ نہ دا نوح علیہ السلام نہ با تپوس کی چستا زی ولی لڑ نہ دا ابراہیم نہ با کئی چستا پلار ولی لڑ اور نہ زمون نہ با اللہ کئی چی دی مقتدیانو کم افرادو کم دا کافران ولی لڑ خزیدی کنا. اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام پا دعوت مکلف کری دی خواہ پا ہدایت ندی مکلف کری خدایات کی خواہ ذمواری ورکڑے وا بلغ ورسوا دا ذمواری نشتا چی دے ولی بیدین لڑو دے ولی لڑ زیدی کنا خواہ دا قیدہ یاد کی خواہ یو بلے دا خوشحالے زیری ورکول خواہ دا با دا ہر مومن صفتی خواہ مومنانو پا بارکی برحم دلی رحمہ بینہم کافرانو پا بارکی بسخزڑی خواہ عزلت علی المومنین عزت علی الکافرین کافرانو پا بارکی بسختی کئی مومن پا بارکی با نرم مزاجی دا سنگا مومن دے دا سنگا مسلمان دے چاہت دا مومن پا بارکی سخت زڑائی او دا کافر پا بارکی نرم زڑائی دا سڑے دے دخپل ایمان غمو کی خواہ دا کافرانو توصیف دا کافرانو صفت دائی سر دا ہم درد اظہار ہو مومن سر دے بغض و حسد خواہ. جالینوس خبر شو جالینوس آغا تا خبر ملو شو رستم وجلے شوے دے شکست خوڑلے دے دیر کسان پائی کی مردار شوی دی نو آغا دا دریا عتیق پا بند باندی اولارو جالینوس کا اوزستا سے پا علم کی او اضافر آولم بعضی دا حکیمانو پا کتابونو کی جالینوس نسخے بے لکلی بعضی دا سینسدانانو پا کتابونو کی دا جالینوس مقام بے لکلی دا فارمولاوی دا جالینوس سینسدان دا دا جالینوس دا طب یو نسخہ دا یادو ساتے جالینوس یو مرتد یو کافر انسانو خواہ مسلمانان دا خپل دین نه دی خبر سوک با دا ابن سینا صفتو نہ گئی سوک با دا جالینوس صفتو نہ گئی سوک با دا یو کافر صفت گئی علماء بے گئی پا منبر و پا محراب کی بے گئی دا کافرانو صفت سنگ مسلمانانو دا گئے سوک با دا ابن عربی صوفی صفات عوامو تا بیانی دا ٹول دا دین اسلام دشمنان دیر شوی دی خواہ سوک با دا سید قطب کئی مولیان نتجکی نہیں کنا سوک با دا سید قطب صفات بیانی سوک با دا حسن البنا صفات بیانی اور مخ کی نظم زکستاس و ذہنم کمزورے دے کار نور گئی داغ خلق و صفات با علماء بیانی چام ملحدین دی آدھا وحدت الوجود و شہود والا دی آپ بالکل دا اسلام بیخ کندی کئی کافر بے دونا نہ کئی ستاس و ذہن دونا کار نہ کئی جالینوس دریا عتیق پا بن باندی اولارو آواز ورتاو کو چی جنگ بند کئی رو تختی خواہ نو سوک ہو پنیروان تیر وطل صحابہ کرامو غشو گزارو نہ پائیو کرل تولو کو نشو تیر وطلے دیر اخت صحابہ کرام ولارو تاریخ دالی کی تقریباً
डॉक्टर मुस्तफ़ा आदिल पनुम बांधे मारिकतुल कादसिया पनुम आ किताब लिखले रे पाए की लिखी तकरीबन 3,000 कसान छिरे आगा पदी पुल बांधे तिरवतों की मुर्दार शु सोचो फिक्र का 3,000 दी की मुर्दार शु समख की मुर्दार शु सहाबा इकरामों की बमदगा से शहीदान के दल खा द कादिसिया पर जंग के डेर दरसुन दी डेर इबरतुन दी डेर फवाइद दी छी इंशाअल्लाह आप बल जुमा की बयान को द सहाबा इकरामो सीरत दाई तारीख जमंग स्तास द पारा यौ नसीहत दे यौ दर से इबरत दे दा यवाज किस्सा न बल्कि जमंग उस्तास द पारा दर्स और नसीहत दे अल्लाह रब्बुल आलमीन दे मुंके द सहाबा पशान सिफात रावली अल्लाह ताला दे मुंग द कुफर द इर्तिदाद द गलतो द मासियतुनो द गुनाहुनो दे अल्लाह ताला मुंगो साथी अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह।